اوکې بسم الله الرحمن الرحیم. راځو یو نوی چپټر شروع کوو، هغه هم د سیکیورټي کانسپټ. کوم چې موږ سره د A+ کورټو امتحان دی که نه 220 په دغه کې موږ سره یو تر ټولو لوی چپټر چې دی هغه خبرې چې دی هغې ته موږ وایو سیکیورټي کانسپټ. ښه، دا تر ټولو اهمترینه دی او ډېر لوی ټاپک دی. نو موږ به اوس سیکیورټي کانسپټ باندې خبرې شروع کړو. صحیح ده. په دې کې موږ سره فزیکل سیکیورټي ده، فزیکل سیکیورټي پر سټاپ دی، لاجیکل سیکیورټي ده، مالویر دی، میټیګیټینګ سافټویر تھریټس دی، همدارنګه نور ډېر څه به موږ ولولو. صحیح ده. کوم چې موږ سره د سیکیورټي کانسپټ دی دلته د تا نه یو سیکیورټي سپیشلیسټ نشي جوړولی. څه نشي کولی؟ ګوره ته داسې نه چې تا دا ول تا نه به یو هیکر جوړ شي یا به ته یو ځای کې ډېر غټه وظیفه د سیکیورټي په فیلډ کې واخلې، ځکه A+ امتحان دی. ګوره A+ داسې یو امتحان دی چې زیاتره عمومیاتو نه بحث کوي، بیسیک شیان نه بحث کوي. دومره یو سپیسیفیک فیلډ کې تا نرسه کې خیال مو کړی مختلف شیان دي په بر کې نیسي چې ته صرف هغه عمومیات زده کړې چې ستا هغه کنسپټ کلیر شي. صحیح شوه. دومره هر څه، یعنې که ته غواړې په سیکیورټي کې چې ته ځان ورسئ، بیا هم د دې کمپ یا کمپنۍ یو بل کورس دی هغې ته وایي سیکیورټي پلس څه شی، بیا هغه وکړه. یا که غواړې نور هم مخکې لاړ شي، د سیسکو کمپنۍ کې د سیکیورټي ټریک کې CCNA سیکیورټي وکړه، CCNP سیکیورټي وکړه، CCA سیکیورټي وکړه، یا سایبر سیکیورټي سایډ کې لاړ شه. صحیح شوه. فایروالز وکړه، نور ډېر شیان دي چې هغه وکړه، هغه بیا سپیسیفیک شیان دي. خو دلته چې کوم سیکیورټي کنسپټ دی دا وایي یو شخص چې A+ یې کړی دی او په یو ځای کې از ا ټیکنیشن کار کوي یا ډیسکټاپ سپورټ انجینر په توګه کار کوي، نو هغه باید حد اقل د سیکیورټي څه نه څه کنسپټ خو ولري که نه. ځینې خطرونو په هکله خو باید پوه شي او حد اقل څه نه څه لاره خو به ورته زده وي چې څه رقم کارونه وکړي. تاسو به کتلي په اکثره ځایونو کې چې فور اګزامپل لکه زموږ پوهنځی همداسې نور ځایونو کې هغه بیړنۍ مرستو دپاره یو ځای برابر کړی که نه، بیړنۍ مرسته پرته وي او په دې کې حد اقل یو استاد او زده کوونکي کې ځینې زده کوونکي کې هغې ته داسې ټریننګ ورکوي چې د بیړنۍ زده کړو باره کې پوه شي. نو دا خو فول ډاکټر نه وي که نه، که فول ډاکټر وي خو هغه صرف لومړنۍ دومره مرسته چې دا ورته ورکړي تر څو ډاکټر صاحب ته ورسېږي دا شخص. همداسې ده که نه. نو دلته تاسو ګوره تاسو نه هیکر جوړیږي او تاسو فل سیکیورټي باندې برلاسي کیږي، صرف کنسپټ درکوي. چې درکوي؟ اشنا کېدل دي ورسره. صحیح ده. ښه، کله نه وایي چې نیټورک موږ سره راغلی که نه. پخوا چې نیټورک نه و خو د هر سړي ځان ته خپل کمپیوټر و، مینی ټاور کمپیوټر به یو کمپیوټر به مین پریم، هغه سره به فور ایگزامپل ټرمینل کنیکټ وي او د دې سیکیورټي هم دلته لوکل کې و، بس ځان خپله دلته سیکیور کوي، هېڅ مشکل نشته. خو هر کله چې د نیټورک کنسپټ راغلی نو سیکیورټي ځان سیکیور کول لا سخت شو. څه شو؟ ځان سیکیور کول لا سخت شو، ځکه چې ته کله په یو نیټورک کې شوې، اوس ګوره که ته ځان ته دا کمپیوټر تا سره یي او دلته یي د ده سیکیور کول اسان دي. وخت چې دا یو نیټورک کې وصل شو او په دې نیټورک کې ما سره 100 کمپیوټر دي، بیا د ده سیکیور کول لا سخت دي، ځکه دلته اوس دغه 100 کمپیوټر 9 نور کمپیوټرونه ته مجبور یي دا کمپیوټر خوندي کړي. اوس هغه څه رقم انټنټ لري، دغه نیت څه دی ستا په هکله د ده معلومول اوس نسبتا لږ سخت کار دی. دلته خبر لا سختېږي او بیا چې دغسې یو ستر نیټورک سره وصل شي لکه انټرنیټ خپله ځان ته یو ډېر غټ نیټورک دی، نو بیا ستا کار لا نور زیاتېږي د سیکیورټي په کنسپټ کې. صحیح شوه. ګورې موږ سره فور اګزامپل داسې یو نیټورک دی. صحیح شوه. ستا دغه کمپیوټر چې کله دې نیټورک سره وصل شو، اوس کیدی شي همدا 2 کمپیوټر هم د نیټورک سره وصل دي که نه، او دا 3 کمپیوټر هم د نیټورک سره وصل دي، دا سرور هم وصل دي. نو دا کمپیوټر چې دلته اوس د نیټورک سره وصل دی، کیدای شي چې د دې نه پې ټیک وشي، کیدای شي چې همدې لوکل داخل د نیټورک ته، دا ګوره دا د داخل د یو نیټورک دی، ښه دا ستا خپل نیټورک دی، خو دې خوا ته به چې سره هم کنیکټ وي انټرنیټ بیا خپله نیټورک اف نیټورکس دی. نو کله دې ځینې ته باندې ټیک کېږي او کله دې ځینې ته باندې ټیک کېږي، ته به ځان خوندي کړي. نو د نیټورک سره کنیکټ کېدل لا ډېر چیلنجونو ته غاړه ورکول دي او لا د سیکیورټي چې کوم سپیشلیست دی د هغه کار لا زیاتېږي چې لا نوره خواري وکړي. نو یم د دې په خاطر چې اوس د 1980 او 80 نه د خو د نیټورک څومره ایکسپینډ شو، اوس بغیر د نیټورک نه زموږ تاسو وخت تیریږي نه.
نه تېرېږي بغیر د نیټورک نه. نو چې نه تېرېږي اوس A پلس خپل کمپنۍ دا تعهد وکړو چې موږ باید په A پلس کې هم څه نه څه د سکیورټي کنسپټ واچو، ځکه نیټورک چې جوړ شو لا مشکلات راځي. نو یو عادي ډیسکټاپ سپورټ انجینر یا عادي ټیکنیشن باید هم په څه نه څه سکیورټي باندې پوه شي. ګوره پخوا یو امیر خان پخوا یو دغه و دا رولز و، هغې ته به ویله 80/20 شی 80/20 80/20 رول دا و ښه. ته به ویل چې ستا په نیټورک باندې 80% اټیک د باندې نه کېږي او 20% اټیک ستا په داخل کې کېږي. وایي دا ستا خپل یوزران دي که نه، دا ستا خپل دغه نیټورک نه مقصد زما یو خپل بانک دی، د خپل نیټورک که نه، د خپل نیټورک په داخل کې 20% اټیک ویدیز نه کېږي او 80% اټیک ستا د بهر نه کېږي، د انټرنیټ نه راځي. خو خبرې اوس دا رول مکمل چینج شوی دی. 80/20 نه اوس 20/80 جوړ شوی دی. 80% اټیک تا باندې د داخل نه کېږي او 20% اټیک اوس ځکه اوس دومره قوي فایر والز IPS او IDS راوتي دي چې د باندې نه بیخي څوک نه پرېږدي. ته په دې ځای کې فایروال کې رول اضافه کړي چې د باندې نه هېڅ څوک مه پرېږده، بیا به هېڅوک نشي راتلی. خو داخل کې خو تا سره خپل کس ناست دی، داخلي کس چې کوم کار کوي، کورنۍ شخص چې کوم نقصان رسوي هغه د باندې شخص هغومره، ځکه په ستا په ده باندې باور ډېر زیات دی. دا خو داخل کې دی، نو دا خو ته بندوی هم نشي، دا خو لیګل یوزر دی. اوس رول مکمل سرچپه شوی دی، اوس 20/80 دی. داخل نه 80% د باندې نه 20% او داخل کې کسان کنټرولول it's a little bit difficult ځکه ستا لیګل یوزر دی. فکر مو خلاصېږي. سکیورټي کنسپټ چې دی که نه دا ټولې کیسې دي ښه، صرف روزمره ژوند سره ریلیټډ کیسې دي ښه. اوس چې کوم موږ سره په ده کې مهم پارټ د سکیورټي کې موږ سره فزیکل سکیورټي دی. موږ به د اول فزیکل سکیورټي وایو، بیا به ورپسې لاجیکل سکیورټي وایو. نو تر ټولو اهم پارټ چې موږ سره دی هغه اوس په دې کې فزیکل سکیورټي دی. او فزیکل سکیورټي اکثره خلک اورلوپ کوي، اګنور کوي، په نظر کې نه نیسي، حالانکه ډېر اهمه خبره ده. د فزیکل سکیورټي یو ډېر سمپل اگزامپل درکم. دا کمپیوټر دی که نه، لاجیکل سکیورټي ما ډېره قوي لګولې ده. پاسورډ مې پې لګولی دی ډېر سټرانګ، ایون د بایوس پاسورډ مې پې لګولی دی، هر څه مې ورله سکیور کړي دي. داخل ته چې راونه د 3 پاسورډ مې پې نور هم لګولی دي، خو د کمپیوټر فزیکل سکیورټي نشته. دا کمپیوټر زما هلته ښکاره ځای کې پروت دی، بیخي ایزي. کوم بیک کې چې پروت دی بیک ته قلف نشته، خو یو کس که راغلی همدا زما فزیکل سکیورټي همدا کمپیوټر ځان سره وړي او تښتي. فزیکل لاجیکل سکیورټي هېڅ معنا نه لري کله چې ستا فزیکل سکیورټي قوي نه وي. او فزیکل سکیورټي ته اکثر خلک اګنور کوي، تر وخت کې توجه ورته زیات نه کوي. نو موږ به اول د فزیکل سکیورټي کنسپټ باندې ځان پوه کوو. صحیح ده؟ کلیر ده تر دې پورې خبره؟ ښه، په فزیکل سکیورټي کې لومړنی سیس چې موږ سره دی هغه موږ سره دی اکسس کنټرول ویسټیبیول، یا دې ته موږ مین ټریپ هم وایو. څه ورته وایو؟ مین ټریپ. زه تاسو ته اول د مین ټریپ په کیسه پوه کوم چې دا مین ټریپ څه ته ویل کېږي او څه لپاره استعمالېږي. یو اټیک دی هغې ته موږ وایو ټیل ګیټینګ، چې وروسته راځي څه شی؟ ټیل ګیټینګ. ټیل ګیټینګ معنا یو چا پسې ځان لکۍ کول. تاسو ته خپله پته ده چې موږ په دې درسونو کې چوپانۍ لهجه کاروو. زه به تاسو اوس په چوپانۍ لهجه په ټیل ګیټینګ باندې پوه کوم چې ټیل ګیټینګ څنګه چل دی. تاسو په کلیوالي ژوند کې ټیل ګیټینګ ډېر کړی دی. کلي کې اکثره وخت ودونه یي که نه یي. په دې ودونو کې که تاسو فکر کړی چې لږ غریبانه ودونه یي، د دروازه کې یو شخص ودرولی، غټان پرېږدي ماشومان نه پرېږدي. بیا اکثره وخت د کورنۍ ماشومان خو پلارانو پسې روان یي، نو هلته کسان ولاړ یو چکې مو سره بیا له لاس کي. نو دا ماشوم بیا څه کار کوي؟ د پلار ګوته کلکه نیولې، د پلار سره ځان داسې لکۍ کړی په دې قطار کې ورسره په زور راننوځي. دې ته وایي ټیل ګیټینګ. الاوډ دا غټ شخص دی، د کوچنی شخص الاوډ نه دی، خو دا د پلار سره ځان لکۍ کړی ورننوځي. دې ته ټیل ګیټینګ وایي. اوس ټیل ګیټینګ په ریل لایف کې څنګه کېږي؟ ګوره دې ځای کې یو دروازه ده، صحیح شوه؟ دا دروازه چې ده که نه، دا هر چا ته نه خلاصېږي.
هغه کسان چې اتورایز هغه ته خلاصېږي د اتورایز شخص راشي د دروازې سره دلته بایومټریک لګېدلی ګوته ولګوي دا دروازه ورته خلاصه شي یا دې سره کارډ وي د کارډ کې آر اف آی ډي چپ وي چپ ورته ونیسي ورته خلاصه شي یا بل ځان اتورایزډ کړي دروازه خلاصه شي کله چې دروازه خلاصه شوه د اتورایز یوزر ته دروازه خلاصه شوه که نه خو د اتورایز یوزر چې څنګه وځي دې سره شاته یو بل کس داسې ورو ولاړ دی څنګه چې دروازه ته خلاصه شي هغه پام نه هغه چې څنګه نوځي دا مو سره په څنګ کې ورته نوځي هغه چې لاړ شي یو ځای پورې بېرته به دروازه را بندېږي که نه نو ټیلګیټینګ دغه ته ویل کېږي چې اتورایزډ یوزر کله ننوځي دا پسې ځان شاته لکۍ کړي او هغه مور سره داخل شي ځکه دروازه خو لیګل یوزر ته خلاصه شوې ده دې ته کوم اټیک وایي ټیلګیټینګ اټیک وایي د ټیلګیټینګ اټیک د مخنیوي دپاره دلته دې ځای کې ما هغه مهم ځایونه ځینې په نښه کړي ښه د ټیلګیټینګ د اټیک د مخنیوي دپاره موږ مین ټریپ کاروو ګوره یو نوم یې د اکسس کنټرول ویسټیبل او بل مین ټریپ مین ټریپ معنا د سړي ګیرول ټریپ معنا خو ګیرول ته ویل کېږي که نه د یو شخص ګیرول ښه نو مین ټریپ ورته ځکه وایي اوس مین ټریپ څه ورته مین ټریپ څه معنا ګوره دغه تاسو ته اوس د یو مین ټریپ مثال درکړم مین ټریپ څه رقم جوړېږي مین ټریپ دلته بره لیکلي دي ښه مین ټریپ باید په ډېره کمه ساحه کې جوړ شي چې یو دا کس ګیر شي بل لرې کس زړه تنګ شي او ستا پې پام شي ورته ګوره مین ټریپ څه معنا زه تاسو ډېر سمپل پوه کوم دا هم دروازه ده دا هم دروازه ده دا یو کوچنۍ ساحه ده فور اگزامپل دغه عمره یو 4-5 متره ساحه صحیح ده دلته به ګوره هېڅ هم نه ستا اصلي ځای به له دې نه اخوا جوړېږي دا مین ټریپ عموما ډېرو غټو ځایونو کې جوړېږي شاته ډیټا سنټر یا دولتي ځای داسې ځای کې مین ټریپ جوړېږي یو کوچنی نیټورک دپاره دا خو تاسو باید ډېر غټ کنسپټ ولرئ صحیح ده چې زموږ داخل ته هر څه ډېر اهمیت لري ډېر اهم دي زموږ دا څیز جوړو څه کار به کېږي ګوره د په ځای چې یو دروازه وي او دې دروازه دا دروازه څنګه تا بایپاس کړه او مستقیما ډیټا سنټر ته ورننوځي یا زما نیټورک ته ورننوځي داسې به نه یو دروازه بدلته وي بله دروازه بدلته وي د دې دروازې نه دې خوا به زما اهم ترینه ځای شروع کېږي دلته فور اگزامپل دې دروازې چې ته رالې که نه تا بایومټریک وکړو او یو کس بایومټریک وکړو او یا یې څه وکړه آر اف آی ډي کارډ ورته وخو دې دروازه خلاصه شوه دې ځای کې دې دروازه کې فور اگزامپل ډفرنټ د مین ټریپ بالا ډېر ښه اوسي چې دلته ډفرنټ اتنټیکیشن سټیپ وي اتنټیکیشن سټیپ څه معنا دې ځای کې د پاسورډ وغواړه دې ځای کې د بل څیز وغواړه دې ځای کې فور اگزامپل دې ځای کې دروازه یو شخص ته په بایومټریک باندې خلاصه شي مګر دلته دې یو کارکوونکی ناست اوسي چې خلکو نه کارډونه وغواړي اوس ګوره یو شخص راغلی دې ځای کې ولاړ دی نقطې ته پام کوي یو اتورایزډ یوزر را روان دی هغې کارډ ورته وښود دروازې ته او یا یې ګوته ولګول دروازه ورته خلاصه شوه بس د ځان هغه پورې لکۍ کو رانوتو چې رانوتو دا دروازه به بېرته اټومیټیک بندېږي که نه دروازه خو بنده شوه مګر دې ځای کې ما بل کارمند کېنولی دی هغه به کارډ ګوري نو هغه اتورایزډ یوزر به راشي کارډ به ورته وښیي د ان اتورایزډ یوزر سره کارډ شته نو بېرته د وتلو لاره ورته شته نو ګپ غوندې مې تلک کې ګیر کړو جانه بند پاتې شو مین ټریپ شو کس دلته ګیر شو خو دلته به تا کیمرې هم لګولي وروره دا صاحب به نه دی خو وسلی شي نه به دی خو بس دلته به کله دې کونج کې ولاړي کله به دې کونج کې ولاړي ته به بای ډیفالټ به ستا کیمرې ته ته پته لګېږي چې دا صاحب څه خیل داسې چرخه کوي تاویږي راتاویږي دلته دې ته وایي مین ټریپ د شخص کېرول صحیح شوه کنسپټ کلیر دی د فزیکل سکیورټي لپاره دا د فزیکل سکیورټي ده که نه اوس دلته خو ما څه بل شي نه دی کړی صحیح ده بل فزیکل سکیورټي کې بل څیز چې موږ سره دی هغه ته موږ وایو بیج ریډر څه شی بیج ریډر بیج بوک سره مختلف قسمه بیج کېدای شي بیج سمپل زموږ آی ډي نه ده موږ چې کله پونځي ته ننوځو آی ډي کارډ غاړې کې راچو که نه خو ډېر سمپل آی ډي کارډ دی که نه فکر مو شته دغه آی ډي کارډ مختلف قسمه دی شاید په دې آی ډي کارډ باندې ستا عکس وي عکس نسبتا لږ ښه دی اوس یو کارمند ناست دی تا ته وایي ته فور اگزامپل دې پوهنځي شخص یې و کارډ وښایه ته ورته کارډ ښایي نو هغه به چیز نه تا معلوموي عکس نه یا سمپل شاید صرف یوازې نوم پې اوسي خو یوازې نوم چې دی هغه دومره سکیور نه دی بیا د بیج چې کوم دی که نه بیج چې یوازې نوم پې د هغې بیا غټ مشکل دی دا بیج په تا نه ورکېدی هم شي که نه یا یو کس په تا نه پټوی هم شي نو بیا په هغه باندې ننوځي رانوځي صحیح ده په دې بیج کې به تر ټولو اعلی ترینه طریقه دا ده چې تا پکې آر اف آی ډي کارډ وي څه شوي RFID Radio Frequency Identification I think همداسې دی دې کې به یو کوچنی چپ لګېدلی د RFID ښه کارډ وي کارډ ستا عکس هم پې وي خو په کونج کې پې کوچنی عکس هم لګېدلی وي نو که عادي یوزر ناست وي عکس ورته ښایه او که چېرته دی د RFID سیسټم ولري دې دپاره به یو بیج ریډر وي ریډر به وي هغه ته به ته راکاډ او دا د دې غټه د RFID بیج ریډر غټه دا ده یو سکیورټي دا ده چې دا یو ډېر ښایسته پروټوکول کاروي ما اوس نوم یې ور شو
نیر فیلډ کې کار کوي، ډېر کمه ساحه کې کار کوي. کله چې دغه کم ریډر وي که نه دته به دا کارت ته دومره کوچنی نیسي چې بیخي دومره نږدې به ورته نیسي چې بیخي سانتي میټر کې څه شي کې یعنې معنا ستا او د ریډر په منځ کې بل هېڅ څیز نشي راتلی. سیکیورټي د په خاطر ډېر زیات نږدې ده. نو تا سره به دغسې یو بیج وي. نو څه وایي دا سیکیورټي کې څه وایي؟ سیکیورټي کې دا وایي چې ستا کله کارمندان دي که نه نیټورک دی عادي دی دې ته کارډونه جوړ کړه. څه ورته جوړ کړه؟ په کارډونو کې عکسونه ولګوه. بیا چې کوم ستا عادي نفر ناست دی یو سیکیورټي ګارډ ناست دی هغه به کارډونه ګوري. نو کوم کس چې کارډ نه هغه نوترایز یوزر دی. لږ د سیکیورټي نور ښه کوي RFID کارډ ورته جوړ کړه او د بایومیټریک په سیستم باندې راشه یا داسې چې بیج ریډر ورته کړي دغه کارډ به راځي کارډ به ورته ښایي دروازه به ورته خلاصېږي. نو دا زموږ د فزیکل سیکیورټي یو بله برخه ده. بل فزیکل سیکیورټي ته غواړي قوي کړي هغه مخکې موږ د کیمرونو یادونه کړه هغې ته موږ وایو ویډیو سرویلینس معنا د ویډیو له لارې څارنه. څه له لارې څارنه؟ ویډیو له لارې څارنه. کیمرې سمپل طریقه څه ده؟ کیمرې د باندې دی پر ایگزامپل ګارډ هم کېنولی دی خو داخل د خپل چې ستاسو څومره د نیټورک حدودات دي هلته کیمرې هم نصب کړه ځکه چې ریکارډینګ به کېږي لایو به هم ته شیان ګوري ریکارډینګ به هم کېږي. که کوم مشکل تاسو اوس پوهېږئ چې کیمرې څومره مشکلات را حل کړي ډېر مشکلات نه حلوي ډېر زیات مشکلات. نو معنا دا چې ته غواړې د خپل نیټورک سیکیورټي قوي کړي کیمرې ولګوه. پوهېږي که نه کیمرې ډېر زیات کار کوي. بیا دلته لیکلي چې کیمرې موږ سره مختلف کیمرې دي. یو کیمره موږ داسې چې فکسډ وي چې په یو ځای کې دې ولګوله همغه ځای کې وي. هغه تاسو پوهېږئ چې څومره ساحه تاسو ته به ښکاري چې دا څومره ساحه د پوښښ لاندې نیسي نو هغه فکسډ کیمرې دي. بل چې دی فین ټلټ زوم PTZ کیمرې ده چې داسې اوړي راوړي څه کېږي ګرځي راګرځي معنا د خپل مخ اړی راړی ښه. بل په دې کیمرو کې چې دی بیا دا خو یو قسم دلته ویله بل قسمه یې دوه قسمه نور هم دي. یو ته موږ داسې کیمرې دي چې هغه کویکزل کیبل خوري. څه خوري؟ کویکزل کیبل خوري چې هغې ته موږ CCTV کیمرې وایو. او یو ماډرن نوې کیمرې دي چې هغه IP بیسډ باندې کار کوي. څه باندې کار کوي؟ IP بیسډ باندې کار کوي او هغه ساده انټرنیټ کیبل خوري. دا به تر ټولو اعلیترینه کیمرې دي. ښه کیمرې دې مو لګولې اوس که څوک یو څه کوي نو ته ته معلومېږي چې جناب پلانکي خان صاحب ډیټا سنټر ته ننوتی دی لګی دی خواري کوي سرونه وایي دا چیشه کوي داخل کې صحیح ده ته ته بیا پته لګېږي. بل موشن سینسر ولګوه. څه ولګوه؟ موشن ډیټیکشن. او موشن سینسر خپله دومره ښه کار نه کوي تر څو اوس ته یو الارم ټچ نه کړي. موشن ډیټیکشن څه معنا؟ سرور روم دی هلته سرور روم ته په میاشت کې زما یو صاحب یو انجینر دی چې هغه الاوډ دی چې سرور روم ته ننوځي هغه هم په میاشت 2 میاشتې کې صرف د ټربل شوټینګ لپاره یو ځل ننوځي. نو په سرور روم کې ما موشن ډیټیکشن لپاره سینسر له ایښی دی. هغه سینسر څه ډیټیکټ کوي چې کله دا حرکت ډیټیکټ کړي نو دا به یو سیګنل پرووایډ کوي چې دې ځای کې یو څوک ګرځي راګرځي یو شخص دلته رانږدې شوی دی. نو بیا خو هغه نشي کولی صاحب نو د ده لپاره به ته الارم سیسټم جوړ کړی. الارم سیسټم دا معنا چې دا کله موشن ډیټیکټ کړي معنا دا دې ځای کې یو شخص ګرځي راګرځي دلته څه کوي نو دا به سیګنل ډیټیکټ کړي. دا صرف موشن ډیټیکټ کوي نو دا به سیګنل ولېږي چې دې ځای کې ما حرکت معلوم کړو دې ځای کې څوک ګرځي غل خو به نه یې راغلی داخل ته نو دا به الارم ته سیګنل ولېږي او الارم به اوازونه منې شروع وکړي نو تا به رامنډه کړي چې ډیټا سنټر کې داخل کې دا ټیم څوک دی. ځینې هېوادونه سرحداتو کې هم موشن سیسټم لګوي که موشن ډیټیکشن. نو موشن ډیټیکشن بیا دغه الارم سیسټم وروسته راځي. ښه الارم سیسټم ته د سره هم لګوی شي د بایومیټریکس هم لګوی شي. یو کس دی ښه فور ایگزامپل تا یو دروازې ته پاسورډ ورکړی دی او موږ وروسته به وایو چې فور ایگزامپل بایومیټریک موږ مختلف قسمه یو خو بایومیټریک دی چې سمپل ګوته اخلي نور شاید زه پاسورډ ته وغواړم یا ته پین وغواړم نو یو کس دی اوس دروازې ته ولاړ دی پاسورډ ته نه زده خو ځانه لګی دی بروټ فورس اٹیک کوي. هغې ته موږ کوم اټیک وایو بروټ فورس. خواري کوي چې دا پاسورډ خو به نه خان کله ورکړي جان کله ورکړي پیس صحیح شوه مختلف پاسورډ ورکوي د بروټ فورس اټیک چې یو خو به صحیح راوځي تو هلته موږ ورته ویلی چې پاسورډونه درې ځل چې غلط پاسورډ ورکړو اټومیټیک ته یو سیګنل جنریټ کا الارم به موږ ته غږ وکړي چې دغه ځای کې فور ایگزامپل سړی لګی 3 پاسورډ نه زیات پاسورډ ورکړل نو دا موشن سینسرز او موشن ډیټیکشن سیسټم به ته چې سره یو ځای لګی د الارم سیسټم سره دلته لاندې الارم راغلی دی. الارم سیسټم باید تاسو راوځي چې आवाज وکړي. An alarm system can be configured to use motion sensor, video surveillance, magnetic contact and multitude of other sensors. دا ګوره موشن سینسر سره یا تی د کیمرو سره هم لګوي شي صحیح شوه.
مختلف نور سیستمات خدای یو ځای ولګي نو الارم سیستم به صرف تاسو څه کوي ها تا ته به خبر درکې او غږ به کوي مشکل خو به نه بل څه وایي یو بله ایزي سیکیورټي چې ده که نه کله ته خپل تاسو چې کله اتاق نه باندې ټول وځئ اتاق خلاص پرېږدئ دا تاسو فزیکل سیکیورټي په نظر کې نیسئ که نه ځکه داخل کې کمپیوټر دي که تاسو کمپیوټر ته پاسورډ هم ورکړئ پاسورډ تاسو شته شاید بایوس پاسورډ هم ورکړئ خو حد قل تاسو چې وځئ خپل اتاق ته قلف اچوئ ځکه دا فزیکل سیکیورټي ده چې دا خوندیزه وساتم نو دې ته وایي ډور لاک چې شی دروازه وایي قلف کړه کله چې وتې دروازه قلف کړه نو دروازې ته شاید تاسو یا ساده قلف واچوئ کوم چې موږ ساده قلفات اچو چې کلی لري که نه لري خو وایي د دې بیا یو غټ مشکل دا دی که دا کلی چې ده دا تا نه ورکېدی نه شي ورکېدی شي که نه او دا کلي کاپي کېدی شي که نه همدا کلي تا نه څوک واخلي ولاړ شي 5 کلیانې نورې جوړېږي کاپي کېدی شي کاپي کېدی شي دا یو غټ دا بیا بل دا مشکلات دي صحیح شوه نو بیا موږ سره سایفر لاکس خرڅېږي سایفر لاکس کې دغه سایفر لاکس دي د سایفر لاک موږ سره بیا دلته راشه وګورم دا سایفر لاکس چې دی که نه دا بیا موږ سره څه شی هم کېدی شي خبرې دا سایفر لاک دا موږ سره الکترونیک هم کېدی شي او موږ سره ډیجیټل هم کېدی شي ډیجیټل دا چې همدغسې لاک دی خو ما ورته پاسورډ ورکړی دی خو دا پاسورډ ما نه په حروفو کې اخلي چې زه داسې وهم او هغه سایفر لاک چې الکترونیک دی هغه تاسو آی تھنک الکترونیک دی که الکترو میکانیکل دی په پښتو سره شي سایفر میکانیکل سایفر قلف دی خو میکانیکل دی که تاسو ډېر کارولی دی کوم چې دا تاسو ته کوډ والا قلف وایي چې شي انسي خوري که نه 9-1-5 خو دا انسي ډیجیټلي ورکول کېږي که ته به ورته برابروي دې ته میکانیکل دا سایفر قلف دی خو میکانیکل دی او ډیجیټل چې دی خو به انسي غواړي صحیح ده چې ته انفوټ کې ورته د دې په مشکل شته اوس خبره ټول د قلفونو ده بل راشه وي اکویپمنټ لاک وکاروه چې وکاروه اکویپمنټ لاکس معنا دا چې اکویپمنټس ته وایي اسباب مختلف اسباب دی قلف کا چې وکړه اوس به یو وایو ښه چې به وایو اول کیبل لاکس دی چې دی تاسو د خپل کمپیوټر کې دې کوم څه وګورئ دا تاسو یو فورټ ګورئ که نه دا فورټ د څه لپاره دی دلته لیکلي وي cable locks are used to secure lift off in any device with a USS slot دې ته USS slot وایي ښه معنا universal security slot دا په کمپیوټر کې راځي اوس دې کې سرور کې شاید دا اوسي شاید په دې کمپیوټر کې خود شته داسې رقم کار کوي وروره ډېر سمپل دی ګوره دلته دې ځای کې هم تاسو ته ښکاري دي ویډیو کې خیال مو شته دغه کې دی عکس کې دغه دی د دې دپاره به وروره ته په بازار کې دا کیبل اخلي ګوره دې ځای کې دغه سایفر سر کې سایفر لاک لري خو میکانیکل دی ګوره تاسو دا انسي به بیا برابروي ورته که نه کار څه کېږي اوس دا کمپیوټر دی عموما په نیټورک کې څه وي نیټورک کې خو دې ځای کې زما شل کمپیوټر په ډیسک دغه څه باندې پراته دي که نه په میز پراته دي شل کمپیوټره اوس یو کس راځي د یو کمپیوټر داسې راخلي نور ډنډی او ځان سره وباسي صحیح ده اوس ته دا کمپیوټر زما مهم دی داسې کار باید ونشي نو ته څه کار کوې وروره چې دا سر چې کوم دی که نه دغسې کیبل خرڅي دا ډېر قوي کیبل وي او دا کیبل نه دی دا سر یې لاندې وګورئ که نه داسې دغه دی که نه دا ډېر سمپل همدغه یو سر یې راخلي لاندې طرف نه د میز په یو خپه کې ورکوي صحیح ده که نه او دغه سر نه دی دا راخلي د کمپیوټر کې ورکوي خو دې ته دا پاسورډ ورکوي که چېرته دا پاسورډ چا دې ځای کې برابر کړو دې ځای نه به دا لاک رایله کېږي صحیح شو که دا سیز نه دی دا به ځان پرېږدي او دا به دغه کېږي خو که چا پاسورډ نشي کړی دا به راوځي ترې ګوره دې ځای کې دا بټن لري دا پاسورډ برابر کړی بټن باندې زور وکړه دا به رایله کېږي اوس څه چلو شو دا لاندې طرف ته د میز یو خپې کې ورکړو او دا یې کمپیوټر کې ورکړو اوس یو کس راځي پاسورډ ورته نه زده او دا کمپیوټر اخلي داسې زورونه وایي خو نه کېږي که نه یا به تا دلته دا د میز پورې میخ کړی یو څه کلک سیس پورې به درته اټچ کړی ښه هله به کار کوي او دا به دلته د کمپیوټر ورکړی معنا څه اوس دلته بره تاسو د کتاب کې لیکلي دي چې دا کمپیوټر به ته یو داسې سیس پورې اټچ کړې چې هغه له ځای نه خوځېږي ګوره د هغې وړل سخت دي که دا کمپیوټر ته داسې یو سیس پورې اټچ کړی چې هغه سیز هم راخلي د کمپیوټر سره یې هم ورسره وړي سره د قلف یې وړي لکه ښه مثال ته وایم اکثره خلک سیکلو ته هغه قلف اچوي که نه
سیکورټي ته قلف اچي خو خپل هغه مخکې ځای نه دی لاندې ټیر سره راتاو کی خو یو غل راځي صاحب هم دا ټول سیکل په شاکه اندسي نه وړي هم د قلف سره نه وړي نو بیا موږ څنګه کار کوو عموما دا قلف د سیس پورې کوو چې هغه سیس عمل ته بند وي لکه کټاره پورې یا یو بل سیس پورې الته قلف کوو چې دا هغه سیس انموویبل وي دغه په فکر کوي نو استاد کېبل مغه سره د سیس پورې تړل چې هغه سیس د کمپیوټر سره هغه سیس هم په شاکه په سیس نه وړي دا کېبل مو سره روان ډیر ښه خو تا په د سیس پورې دا کېبل ټچ کوي چې هغه انموویبل وي چې ځای نه خوځيږي کلک پروت وي صحیح شو نو یو فزیکل سکیورټي دا چې ورجان کېبل لا کو کارو ته کمپیوټر دی کول کا بل کار څه دی سرور کې لا کو کارو سرور کې هم دغه لاکس راځي ها یا عموما به سرور مونږ کوم ځای کې کېږدو کابینټ کې کېږدو یا ریک کې کېږدو د لیلې پر یو تاکونه کې تاسو یو رقم هغه دغه لیدلې دی بکسې غوندي دغه ته کابینټ و یا ریک د کې خلک سر سوچونه کې دي چې دی پر لا پسې تاسو سوچونه پکې دي یا پکې سرور کې دي به د باندې نه قلف لري کني لري قلف لري لا کې نو ته به څنګه کې سرور باندې سر میز په سر پروت دی سرور بستا په کابینټ کې او یا په ریک کې پروت وي شګه پروت وي په ریک کې پروت وي بیا به ریک ته چکه کول به ورته چې به لاک کې د ته شوی فزیکل سکیورټي وي ها یو اس بي لاک څه ته وي ها دلته لیکل دي دغه یو اس بي پورټ نه دی دا لاک کول دته پاسورډ چینه ورکول کیږي ها دلته لیکل دي د یو اس بي پورټ لپاره د یو چپ غوندي خرڅيږي چې خرڅيږي هغه په دې کې انپوټ کیږي چې انپوټ دی کو دا چپ به ته بیا نه راوځي انلس انټل د دې خپل اسباب دی به چې پاغه معنی بیا به تر راوځي خو بیا دلته لیکل د کتاب مولا لیکي چې یو اس بي لاک د لپاره چې اوس کوم چپونه خرڅيږي ته به خپل یو اس بي تاسو لپاره دی دا لپاره دی چې د یو اس بي پورټونه نه استعمالوم یا فور ایگزامپل دلته نتورک دی د نتورک زما کمپیوټر وصل دی زه غواړم چې د یو اس بي پورټونه لاره دی څوک ډیټا هم د دې کمپیوټر نه څو ډیټا ونه باسي کې دې کار دی ته کې مسل دی راشي کې دې کار دی کې خو ډیټا دې ونه باسي نو د اس بي پورټونو کې به تاغه چپونه ورواچو کلیف غوندي چې ورواچي ټک کې دلته نقل کی به لیکي چې صاحب دا وسوک نه استعمالي څوک نه استعمالي وسته کې وای شي سمپل د بایوس لارې د اس بي پورټ شي کې ډي اکټیویټ کی به کار نه کوي څوک ور سره نشي کنیکټ کړي صحیح ده خپل سکیورټي ګارد دی سکیورټي ګارد سمانه ستاسو چوکیدار سمپل په واسه کې چوکیدار وای کنه نو سکیورټي ګارد به ته سکیورټي ګارد ونیسي او هغه به ستاسو دفتر مخ د ناسي کې د نتورک انټری پوینټ کې بناسي دفتر خو به فرق کنه تاسو که تا خپل ځان د سکیور کول د پاره نیولې به دفتر مخ کې او که تا خپل چرته د نتورک د سکیور کول د پاره نیولې بیا به انټری پوینټ کې کېنی ښه چې کوم ځای کې انټری کېږي هلته باید کس ډیټیکټ شي نو دا چې سرور روم ته رانوځي تی به ډیټیکټ کړي صحیح ده نو هغه سمپل دی هغه ته د سکیورټي ګارډ به ته ټرین کوې که نه به ټرین کوې دا به ته ټرین کوې دا به ته لارې طریقې ښیي ښه د یوازې نه چې نصیب هر کس راوله سکیورټي ګارډ وي نو بیا شاید سکیورټي ګارډ مختلف قسمه دغه وکړي د خلکو آی ډي کارت ته وګوري د هغې په بیس خلک را لاوډ کړي یا یې همداسې ډېر وخت تېر کړی د خلکو چهرونه یې وپېژني نو هغه به بیا څه کار کوي اجازه ورکړي اجازه ورکړي کوم ان اتورایز نفر به داخل ته نشي راتلی صحیح ده